اللہ فرمائی فانظر کیف کان عاقبت الظالمین. نبی علیہ السلام توئی او مونگ تے او رئی مونگ تے موئی سوچو کے فکرو کے پستر گو دا غالا قیوینے دا ظلم نظرو کے چھے کمو خلقو ظلم کرے دے دا اللہ مقابلہ کی ادری دلیلی دا غوی انجام بیاس شو. فدقا بادشاہانو کے یو ڈالا دا فراعنو تے رشوی دا دنن نسلور نم زرا یا پینزہ زرا کالا مخ کی دا تیر شوی دی ساڑھے چار ہزار نوالہ تر پانچ ہزار سال پورے پینزہ زرا کالا سنور نم زرا کالا مخ کی یو ڈالا تیر شوی دا دا عربو پدے علاقو خصوصا مصر اس چی وطاکا مصر وی دا ام پاکی و دا دین علاوہ نور علاقی دا عربو دام پاکی شامل وی نو اغیب دا غالا قپاتی شوی دی دا الوحیت او دا خدای درجی زان لثابتی گری دی او قوم تاویو چی ممستاس و خدایان او پا مخد از مکی دا جبر او دا زور حکومت کری دی دا غی خلق دی او دیر مدر دی حکومت تیر شوی دی او دی انسانانو تا مخلوق خدا تا پا دا سے نظر کتلی دی لکه مونږ چې د خرو نه یا د سپو نه یا د غویانو نه خپل کار اخلو بیا به مونږ چې د خر نه کار اخلي سړی نو څه ناڅه خید خو به ورته واچی څه ناڅه ګیا خو به ورته واچی او د غوی نه که یو سړی کار اخلي لاس پې راکاږي د نور نه بچ کوي د ګرمۍ نه بچ کوي ولې ځکه چې دا د پیسو شی دی دے دا پارا گوری دا مون دا خلق ہم نکی چی ما پی کارو کستڑی دی راشی مولی کا نا کدارا نا ٹپ شو یا دارا نا اغر زید دا او یارا نا ٹپ شو نو پیسے با می غر کشی دا پیسو دا پارا لگیا دی لیکن اغی ظالمانو با دا دی خپل رعیت نا دا سے کارا غشتا دا سے کار لکہ او سلی چی پخر مزدوریو کی او کستڑی شو بار اغر دکا کی کزا بار مڑے گا دقا سے خدمت دیتے غشتے دا سے روٹے میں ورکولا معمولی گوندے چھتا پروس کی اوزل یا انوالے روٹے یا پا دوے مرز یا انوالے روٹے او دا شپیو را دے بے پی خدمتون او کارو کارون بے کول او ظالمانو چھے چاکار ندے کڑے ناغیل بیدا سے سزا ورکولا چھے خلق بغریبانان یریدل چھے خدای دا سرسول پا جمدونی تے سرمنی استی دی پا جمدونی پا کانو باندے او پا ننگرو کی پا کانو پا سوبالو ڈبولی دی او ساگانی تیستی دی نو چی او مزدور سرط دا چلو کے نو نور مزدوران غریبانان یریگی بیا اگی بیا سنشی کولی دیف فراعنا دا مصر دا بادشاہ لقب فرعون و فرعون فرعون دا یو خاص بادشاہ نوم ندے لکہ زمونگ دی زمانہ کے چاہتا وزیر اعظم ہوئی چاہتا صدر اعظم ہوئی چاہتا صدر ہوئی چاہتا جلالت الملک ہوئی خود دی زمانہ کی چونکہ اقوام متحدہ دا طول دنیا پہ یاو صادر کی یو ذکر دا نو تقریبا نمون دا طول بادشاہانو یو شوی دی پریزیڈنٹ او صدر داورتا ہوئی اگا زمانہ کی دا ہر علاقے دا ہر خپل قوم دا بادشاہ با یو خپل لقبو دا حبشی چی با کم بادشاہو ناغت بے نجاشی وی ہر یو چی با ناغت بے نجاشی وی او دا مصر چی با کم بادشاہو اغت بے فرعون وی دا فراعنا دا دی جمع دا دا دنن نسلون نیم زرکال مخ کی تیر شوی دی دوی سبازی سیزو نزال لجول کری دی چه اغیط احرامات وی دا مصر پا دورا چه دلال ما نو ما اغی احراماتو قتل نو دا اغی مطالق تاسو تزبایان کو یو خو دا اللہ دا قدرت نخبست تاسو مخ کی شی بل بتاسو دا پتاو لگی گی چه اللہ فرمائی قرآن شریف کے اینما تکونو یدرککم الموت ولو کنتم فی بروج مشیدہ زان لے گھڑ گھڑ بلنگو نہ جوڑ کے او زان لے لوی لوی محلات جوڑ کے خدا خدای دا پکڑ دکڑنا او دا مرگ ننش بچ کے دے نو دا بتاسو تخکارش دی خلق زان لے سونا خوارے کردی دی لیکن اگا خوارے دا غی سشو اگا خلق سشو دا اللہ عظیم قدرت بدر تخکارشی نو دی احرامات جوڑ کردی احرام سشے دے دا شاہی مقبرے تا ہوئی دا بادشاہ مقبرے تا بدوی احرام ہوئی دا نم آغا وقت نارا روان دے دا خو پلیکلو کے اس چکم ادوی آغا آثار قدیمہ پیدا کرل نو پتیگو باندے پتیگو کے دا لکل پیدا شو کہ دے خلقو دے خپلو شاہی مقبرو تا دا احراماتو نمی خود دے احرام ہوتا بھی لکے گی شاہی مقبر سنگ دا لگا زمونگ دا مقبرے پشانتے ندا چی زمونگ مقبرہ کے دل تا قبر خاک کا دل تا خاک کا دل تا قبرو کا نوا دا نشتا یو غٹ بیلڈنگ بے جوڑ کرلے او پا غٹ بیلڈنگ کے دن نبا دوی دان لقبرو نا جوڑ کرلے
او هغه کې بد اپراتو غړ غړ بلډینګ څومره احرامات شاهي مقبره او دې کې بد دي بادشاهان خخیدل دا بادشاهان او بچی شاهزادگان به پکې خخیدل دا غوی خاص وزیران چې کوم خاص او به پکې خخیدل او ور سره به جمدی خپل غلامان او وینځ پکې وردن نکول او دا به سر بندولې ولی هغه وجه درته وایم نو تاریخ لیکي د آثار قدیمه والا کې دا څومره احرامات دي دا ټول په دنیا کې او په ورلد کې خو دغه سیمه ته ډکه ده تقریبا 52,000 احرامات 250,000 مقبرې دي 250,000 دغه بعضي معمولي ښکارا شوی دي شګو کې غیبی دي بعضي پوره ښکارا شوی دي او بعضي آثار قدیمه والا وایي چې دا اوس سمشتا خدایي مونږ لا اوس پورې تحقیق نه لیکلې پدې کې مشهور مقبره چې دی پیدا کړی دی هغه یو سل اته دیرش دی 138 یو سل اته دیرش مقبره مونږ ځای پځای چې کله په مصر ته د قاهرې نه ووتلو فیوم تدلو نو په لاره مونږ بعضې وړې وړې مقبرې د احرامات ولیدل خو غټ درې احرامات دي درې مقبرې غټې دي هغه درې مقبرو له خلک ورځي د هغې په قاعده چې ورځي ټیکټ بالي دا انٹری بیا جدا ٹکٹ تک وردن نہ کیگے او کتے بیا وے چے مقبرے تا دن نہ داخلے گم دے احرام تا دا غیدان لخپل ٹکٹ تے اگے لبیل ٹکٹ تے من لاڑو من وے چے بدرے والو مقبرو ورتل خو گرانم دی ٹکٹ ایم گرانو خو من وے چے را دیو احرام ٹکٹ بوالو دے کے بدن نہ ور شو بگور جے دن نہ پگی سری او دا کہ ہاما تو کہ ال تجے سڑی لاڑ سی ٹکٹ والی نو بیا غی ظالمانم دے تا ناستی ٹولا پیسوں پدی سس پیدا کئی ال تبیا ٹانگی دی نو اگر ٹانگی ہم داسی جوڑی کڑی دی چے اگے کے مخ یو سیٹ تشا تا پگی سیٹ نشتا مطلب دا دی چې ګڼ کسانی چې ډېر ټانګي پکار شي دوه دوه کسان په یو یو ټانګه کې وړي زیات پکې نوړي هغه سره او باقاعده خپل پیسې دونه پیسې بدر کوم په ما به په دې ټولو احراماتو کې چکر ولګې موټرې موټرې نه پرې دي دا ټانګو کې بغیر دی بګیا وته وای هغه کې بغیر دی دوه کس په کې کینی او یو کوچوانی هغه ظالمان داسي د سره بوج په دې ټولو کې بده ګرځو مخه په دې ټولو احراماتو نه بده کې چا په رتاو کم درې مقبره چکر بدر کم مال به دومره پیسې راکې سونه او سونه او دونه ټیم کې به در باندې دا چکر لګوم نو هغه ظالمان کله اس پرور او کله تیز او کله یو ځای درو کله بل نو بیا راته وي چې تاسو 10 منټه زیات شو تاسو 15 منټه زیات شو تاسو نیمه غنټه زیات شو دونه پیسې راکا او چیغه وای مصران بیا دونه چیغه وای چې په پورته به غني جګړه کوي سړی له حیا را دي چې خدای ظالم تا خو ما سره دا فیصله کړې و چې دا ټول بدر باندې ګورما او بیا به پیسې غونډې راکې نه نوې فیصله کړې و هو ټیم زیات وړې ده د جبه پابان خلق نه ری د جبه پابان خبر به سره وکې او دا خپل خبر نه مرستو کېږي پیسې ډېر زیات پوهه سوالګری ډېر زیات دي انتهایی نو موږ هغه تانګه کې ناستو چکر هم پکې ولاګولې بیا هغه یو احرام ته مونږ چې د کوم ټیکټ اغشته هغه بندو کار پکې کېده نو درمیانه چې کوم احرام دی هغه ته وردن نشو دا درې احرامونه دي دا یو نوم دی خوفو خوفو دا یو نوم دی دا پکې مشر دی غټ یو دی خافرا او یو دی منکاور خوفو او خافرا او منکاور دا د دې فرعونانو نومونه وو دا یو یو مقبره او احرام دا یو یو بادشاہ په نوم جوړ شوی دا د کې دن نسری او دا احرام چې کوم غټه مقبره ده احرام تاسو ذهن کې به اوسم تیریږي چې دا ولا کزم د پړانګ د مقبره په شان مقبره یا دا تورنګ نو د مقبره په شان مقبره وستا او ذهن کې به تیریږي نه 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 دا یو بلډینګ دی یاو بلډینګ دی د زمکه نه تیګي لګې دلی دی غټه او بر سر ته رسیدلې دی د زمکه نه والا بر سر ته او په داسې انداز لګې دلی دی چې هغه د نه شروع شوی دی نو سکه ته رسیدلې دی د بل طرف نه شروع شوی دی نو سکه ته رسیدلې دی نو بل طرف نه شروع شوی دی نو سکه ته رسیدلې بر سکه جوړه شوی دا سلورو طرفونو نه د تیګي خو دی دی تیګي غټه بر سکه ته جوړه شوی دا سکه ته رسیدلې دی سو نو چته دا احرام دا د زمکه نه هغه سر نه چې شروع شوی دی تر سره پورې او سوا شپږ پنځوس فوټا او سوا شپږ پنځوس سات سو چپن فوټا هغه سر نه چې ونی سي تر سوکه پورې دا بل سر چې ونی سي سات سو چپن فوټ دا بل طرف چې ونی سي سات سو چپن فوټ دا بل طرف چې ونی سي بارتي سوکه جوړه شوی مینارا غوندي
او بیا د دې ځمکې نه چې دا کم دی دروازه لګېدلې ده سطح د ځمکې دا خو هغه په ترستې نو اوږدوالې زیات دی چې نیخ په نیغه اخلي نیخ په نیغه نو 481 فټ ته جوړېږي 441 فټه دا یو بلډینګ دی جی دا ټولې ګټې دي ګټې څومره ګټې لګېدلې دي هغه اندر تبې ګټې سونه ده اندر تبې خو په څومره رقمه دا یو یو جوړ شوی دی دا یو یو مقبره دا په 19 اکړه جوړ شوی دی 17-34 سلور دیرش جربا کے صرف دا یو جوڑ شوئے دے اولس اکڑا کے دا جوڑ شوئے دے او دا 15 سال ویخ منزلہ دے یو یو دن 45 چتونہ دی پرے کے مون کو صرف یو سوڑا ولی دا پہ یو سوڑا وردن نشو مقتل ما جی تاریخ ہو کت حیران شم چی دا تاریخ او سینس دانانو چی کم تحقیق کرے دے دن پہ گردی دلی دی نو صرف دا سیاحینو دا پارے یو لارا کولاو کرے دا یو لارې کولاو کړی دا هغه لار هم درته ویم چې هغه په کوم بنیاد ده دا 45 منزله ده 45 منزلونه دا په دې کې دي 45 منزله ده او دې کې کمرې دي دې کې لارې دي دې کې د قبرونو ځایونه دي دې کې د هغوی چیمبرې دي چې دې کې به بادشاہ کې ناستې ده دې کې به وزیران کې ناستېدل دلته به آرام کو دلته به فیصلې کولې مون خو وایو صرف مقبره ده نه نه د هغوی لکه څنګه چې قومي اسمبلی حال ته وردن نشي د سپیکر پکې ځان له چیمبر ده ناستې دی د ډیپټي سپیکر پکې ځان له ځای وي د قائد حزب اختلاف پکې ځان له کوټه ده او د پارلماني لیډر پکې ځان له ده دغه سې په دې کې چیمبرې دي د هر چا پکې ځان له کوټې به وي د شاهي خاندان او صاحب من څومره کاڼې پې لګېدلې دي او د کاڼو وزن څو نه اکثریت کاڼې چې دي اکثریت یو یو کاڼې درے درے تانا یو یو کانی یو یو کانی اکثریت سمرہ دی درے درے تانا لکہ تان سو مانی دیش منا نوچے نووے لسکم سل منا یو یو کانی دی ادھرے گلا مخیرتا نور ویما درے درے تانا یو یو دی او بازی کانی اللہ اکبر پینزیش پینزیش تانا دی او بعضی کانی تاریخ لکی چھے اتیاو تنو پوریم پکی کانی شکا دا کانی لگو لے خو عمومی کانی درے درے تنا درے نیم تنا و درے تنا درے تنا و والا پکی نشتا درے تنا و درے نشتا پکی خولا کا عمومی کانی دا درے درے تنا دی لسکم سلمان یو یو کانی دا سنگ کانی دی دا گونڈی نا دی دا سے تراشلی دی دا سے چی دی زین اونی سے سارا پوری آغا سی پیمانا پکیر یو شان بزی یو پکی بار نشتا یو پکی دن نشتا او کانی سنگ لگولی دی تاریخ لکی وی که پلاسٹک پکی میانس کے وردن نکی دا ایک سرے دا پلاسٹک سرے دا سرے چی لاس مات شی سرے دن لو باسی دا که دا پکی وردن نکی دا پکی نوردی دونا پریسے لگولی او یو کانی دا پاسا بل کانی دا سی لگولی چی اگا پیوان دا خفختو کی نی چی دا بل پی دا پاس دلال سی چی اگا پیوان پکی دا بند شی سو تا وی خختا جی پا خختا وراولی چی اگا جوڑ اگا درس پکی نخکاری پا دا سی طریقی دا کانی لگولی دی بلکل چی لاندن گوری مزی پکی دی یو با پکی بار نی او کانی پا میانس کسی شیدی شی وردن نکولی دوم لٹیٹی دا کانی لگولی دی او دا کانی روڑی کم جانا دی دے دا 800 کلومیٹر لرے جانا روڑی 800 کلومیٹر 800 کلومیٹر نے روڑی دی پس کی روڑی دی پا دریائی نیل کے نو ما تا ال تخل کوئی وی دا نیل مخیر دی خواہ کے بے دو اس نیل لرے تلے دے ممم وی دا بٹی کے تاریخ جمعو کتوی نا دا دریائی نیل نے دل تک بیال چوار اوستے وا دا دیرے نیل نا چوے روستے وا نو دا بے پکانی پا اتیا کلومیٹر اتا سوا کلومیٹر اتا سوا کلومیٹر پا دیرے نیل کے روڑی او بیا بے پاگا چوا کی دیکی ور کولے نو دے دیشی تا بیرا نیل دے کول مشور کو آثار قدیمو والا داوئی مشور دا سیرا کی دے پا دا غطری کا روڑی دی او دا بے کانی بے روڑا پا سبان دے دے پا کشتو کے روڑی دی کشتے خواسم نلو بیگی خو کشتے کم جی دونا وزن شنو لو بیگی نو بیا دا سارو سر من گنڈلے وے دا سارو سر منے او اگر دا سی گن لے وے چی اگر لکھ دا ٹوپ پشان دی ویچی ہوا تے نو دی اگر سر منے بے دا وارڈا کولے اگر کشتو تا لاندے تڑا لے وے چی دا دی کشتے او دا کانی وزن شی نو چی دا ہوا والا شی دونا تے لاندے وی چی دا ڈوب نشی پا دا سی اندازے دا دل ترہ رسولی دے وروڑی دی سرے حیران شی چی دے خیجولی سنگے دی دے لگولی سنگے دی اگر زمانہ کی کرین خونو چی دا کرین پا زرے باندی وچیت اگر زمانہ کی دا ٹکنالوجی خونو چی دا دی پا زرے باندی وچیت کی نو اسنی سے اسلان سوئی
یو سینسدان لیکلی دی یرا وی دا ما ذهن دا اخلی چې دا زمانہ دا جادوګر ډیر زیات و نو دا جادو په ذریعہ ممکن نه چدی دا کانو دا وزن ختم کړي کانې بے وزن کړي دا کوسم کا سازو کلی نو بده منډو کې بعد جادوګری نو غریب غټ تیری تیر هغه په اوچت کې یا خدای پاکا ز یو کس نشم اوچتوله او غریب په یو یو کس باندې یو یو غټ غټ تیر اوچتای نو کې دی چې دا جادو په وزن په وجا دی په دې کانو کې وزن ختم کړي او پاسانه کې جوړي خدا اسغا فرضی خبره زما ذهن دا قطن نه منی سو کوئی ویدا د پیریانو نه کار غشته دی او د پیریانو په ذریعہ بل اوچت کړي دی او باز حضرات او دام لیکلی دی اوسنی تاریخ والا حضرات وینا ویدا سینه دا ویدا خټه لګولی دی او رسته په اور بل کړي دی او په دې قلا کې پخ کړي دی او د قران شریف دغه آیت چې ما درته وې هغه دلیل سره نیسی چې کله د موسی علی السلام او د فرعون مقابله رااله نو فرعون سوی فاوقد لی یا هامانو على الطين فاجعل لي صرحا همانا خطنا فخت جوڑے کا اغب پخے کا اغیبان دے اور بل کا پخے کا مالے او محل جوڑ کا لعلی اطلع الہ الہ موسیٰ کہ دا موسیٰ خودے تلک زان ورور سم دیوی زمان خودے برا دے معلومی گی دا چی اغا وقت کے خط باندے با اور بلے دا اغینا بکانی او خخت جوڑے دلے لکا اس تی سنگ پا بٹو کے دا خطنا خخت جوڑے گی نسوک داوی زادان دا ما ذہن نمانی زویم که دغه زمانه کې ارسه کې یو ټکنالوژي وا د دنیا او ما عجوبه ده ټول انګریزان را دیو تماشې لیزی چې خدای دا شی څه شی دی دومره اوچت بلډینګ سوکه عبارت لري سوکه سوکه پنځه سلویخ چتا دی کې مه دغه دی چې منزلونه دی پکې لاری دی پکې کوسی دی پکې او دا درې درې ټنه کانه او باز پکې تاسو تما دا غین اندازو کولا غټ غټ کانی د سنگ سر تر رسول بیا وسره څه چل کړي دی بیا دا چل کړي دی چې دې کانو د پاسه سپین تیګا راوړی دا هغه په منقشه لګولې دا لکه یو سړی چې آبادیو کې او باغې باندې سپین ټیل لګای او یا سپین څنګه مربر په لګای سپین تیګه نو د عیسی علی السلام د پیدایښت نه یو نیم زر کال مخکې یو زلزله رااله نو هغه زلزلې سره د سپین تیګه ټوله راوړله د عیسی علی السلام نه یو نیم زر کال مخکې هغه زلزلې سره د ټوله سپین تیګه راوړله نو بیا محفوظه پراته وا د عیسی علی 1500 کال مخکې نو بیا سلطان ناصر الدین یو بادشاہ هغه سپین تیګه ټوله را یو ځای کړې نو هغه ځان له قلا جوړ کړې او رکوټ جوړ کړې اوس هغه سپین تیګه نشته دا یو غټ احرام دی دا پسو کالا کې دا یو یو جوړ شوی دی شل کالا کې شل کالا کې هغه کې باقاعده لیکلې دي دا په کې وروتل تاریخ کدا په شل کالا کې دا یو یو مقبره دا مکمل شوی دا شل کالا کې او حضرت شلو کالو کې دا مکمل شو او پدې کې څونه مزدورانو کار کړی دي چې دا جوړولې دي مزدورانو پدې کې 2,00,000 مزدورانو کار کړی دلکا او شپاور دې پکې کار کړي ما خو تاسو ته وایم چې مزدور نه به داسې کار غشته لکه دې زمانہ کې سړی د خر نه کار اخلي ما مولي نه لړ وړ به ولا ورکړه او که مزدور وای نه جوړ شم درو کېګا وای من شو ما رو کېګا ته دریا په ور ور دوا پروا به په مساتله بس ما مولي روټه به په خوړه دا بنو چې رګه مزدوران له ډوډۍ ورکاو پیسې تنخوا ولا ورکاو نه لګه ډوډۍ به په خوړه ما شومان هم پکې کار کاو خزو به هم پکې کار کاو جنکو به هم پکې کار کاو بډاګان هم کار کاو خپل ځان سره نو 2,00,000 د دې مزدورانو په دې کې شل کالا خدمت کړي دي نو دا احرام ترنا جوړ شوی دی او زمارونو یو خبره درته بلو کوم دې زمانه والا سینزانان سوي وې که اوس دا سه احرام سوف جوړای ممکن نه لږ سو کې جوړ کی دومره تیګه دونه وګت کړئ نشته چې دا تیګه به براو کېږي دونه غټه غټه او که اوس دې زمانه کې یو احرام سوف جوړای نو موجوده دا ور کې په دې باندې 15 اربا ډالر خرچه راشي 15 اربا ډالر خرچه او پیراش 15 اربا ډالر دا په یو باندې خرچه راځي اس د دې احرامات او مقصد د دوی سو ظاهر کې خدا مقبره و بالکل پدې کې دا بادشاہ خښ شوی لیکن دا د دې پناګام و زلزلہ راشي دشمن راشي نو دې کې موږ محفوظ پراته یو پناګې و او دا د دې یو شاهي دربار مو چې دې ته بدی بار سوګ نه پرې خاو دل د دې په کې سره سم لاس ته دل او د کې دل په کې او په جون په کې 13 بار به تیر هوا ته دل رعیت تر دې د داخله دل او اس قسم اجازه نو او دریم سر دا د دې د زندګې د تیرې دو
یو اهم شیو هغه په داسې انداز جوړ کړی دی چې اوس تم پکې سیب کې خو سیب یو سیب دی پکې کې خو نو سنس دانان وای وی دا به زر کال پرو دی خدا بستان شي خراب نه هغه کې په داسې طریقه جوړ کړی دا چې د نور دا رڼا دا په یو خاص پیکنیک نور د ښکاری لاندې نور دا شعاعات یې موږ ورته ګرځو دا نه خو دا نور هغه چې کوم هغه د شعاع ده هغه په یو تکنیک لاندې رسېږي د سپې د سپومه د ستورو هغه لاندې رسېږي نو ما یو کتاب کته نو هغې کې لیکلی دي په هغه کتاب کې چې د شګاګو یونیورسټی یو پروفیسر و شګاګو یونیورسټی یو پروفیسر دی د هغه نوم دی جیمز برسن که برسن برنس دی جیمز برنس د پنځلس ورځې هغې کې خوب وکړه وردن نه شو او پکې اوده شو وی تر څو چې زه نیم راویښ شوی ما به نه پاسوی پنځلس ورځې مسلسل دی پکې اودو او چې راپاسېده نو په وجود باندې هېڅ قسمه د خوب یا د بې هوشۍ یا د بیمارۍ یا د ستړې بلته چې راپاسي خامخا وجود کې فرق وي یا د لوږې یا د تندې یا د متیازو یا د غلو هېڅ قسمه داسې ضرورت محسوس نه کړ پنځلس ورځې دا پروفیسر ودرې پنځلس ورځې او چې راپاسېده پنځلس ورځې سړی دس پاتې نه رکوټ یې نه وردي لوی نه وردي ورته خوله ته نه بیږي ستړی کېږي نه په ډډه نه وړي پندرہ ورځې پس هم خلکو ولقاو چې بس یې کله خدای بنده راویښ شه وی ولې تاسو زه ویښ کړم ما کتل چې زه به څومره پورې ودیم چې راویښ شو ته بهیږې نه پنځه منټه مخکې ودې شوې نه اودس ماتې د غټ نه د رکوټي نه ستړی نه لوږه نه تند پنځلس ورځې کې سړی څونه کېږي دا د شګاګو یونیورسټی په 1935 کې نور لسو پنځه دیرش کې او دا ولې موجوده ساینس دانان وای وی دی کې یو قسم انرژي دا یو کاسمیک وته وای یو کاسمیک یو انرژي یو طاقت په دې کې دنه پروت دی او دا یو کاسمیک انرژي ساینس دان وای چې دا څومره سړی وجود کې دردونه راځي وی دا یو کاسمیک انرژي پکې ختم شي سترګو نظر کمزوري کیږي یو کاسمیک انرژي پکې وي ختم شي دماغ کمزوري شي دغه انرژي ختم شي سړی بوډا کیږي وجود کې دغه طاقت ختميږي سړی ته مشکلات راځي پریشانی راځي دغه طاقت ختميږي سړی ته وسوسه راځي دغه طاقت ختميږي سړی غوګونه کړيږي دغه طاقت ختميږي د سړی غاخونه خرابيږي دغه طاقت ختميږي د سړی خېټه خرابيږي دغه طاقت سړی بوډا کیږي دغه طاقت ختميږي او یودی په دې احرام کې داسې یو تکنیک کړی دی چې دغه انرژي چې دا کدي وته یو کاسمیک کوئی ځخه په نه پیغام په دا کتاب نه ملي کېده درته یو کاسمیک انرژي وې دا په هغه کې په وافر مقدار موجوده ده کله چې سا اخلي دغه انرژي وجود ته دن کېږي نو وې دې په بډا کېږي نه څو ورځې پکې پروت ده دا وجود بدل نه کوي هر څو ورځې پکې پروت ده دا سترګې نظر به نه کمزوري کېږي دا قوت طاقت به نه کمزوري کېږي بهر کې زمارونو دا دوی جوړ کړل ځان له اولوي شي او عجیب دا وا چې کم سنس دان چې کم سنس دان د دې هغه ارکیټیک دی نقشه پیش کړه او په داسې طریقه به دا جوړو نو چې دا جوړ کړه نو ظالم بچي هغه مړ کا سنس دان هغه مړ کړه الګ دومره قابل سړی وځ نه وې دا به سبب بل له جوړ کی راشه سړی ختمو لیکن سنس دان خو بچي وي سنس دانان وي هغه چل بیا زده کړه نو دا نور احرامات پر جوړ شوی دی او زمارونو من وردن نشو ایا وی حرام تا صرف یو لار باندې ما سره علی احمد مو زماره ما مال ویری در شا غمرا سره الله دې خوشاله کی یو بل مرګره دې چې هغه مون سره رهبرو غالبا چې غمرا سره وردن نشو نو مون چې هغه حرام ته وردن نشو نو لاندې زلو زمکه ستا باندې دروازه و وړه شانته لاندې تلو خو غلار دومره وړه وا چې مون پکې پټی تلو ودری دی پکې نشو نو یو ځای ته مونږ چې لاندې ویښتې یو ځای ته ورسېدو نو هلته بیا نیخ شو بیا ځای اوچتو خو دې لاره کې ټیټه وه بر اوچت شو نو ښي طرف ته هم پکې یو حال مونږ ولیده ګس طرف ته هم یو حال خو هغه ښي او ګس طرف ته حال ته څوک نه پرېښودل نو مخکې ویځې یاره زما پړه تیاره غوندې شوه هسې داسې نه چې ساسرو نو ما دوی ته وی تاسو غوښتې زه خو نه ځم مخکې نه ځم دا خو لږ بلا ده چې هغه سر ته ځم دا داسې په مصیبت د دنیا نه کټ اله کې مې سه وسوسه رااله چې دی روان شو مر پسې روان شو نو بر بیا خطی دو هغه سر ته وختو چې وختو لږ ځای کې بیا پټی ته لاړو یو غټ حالو صرف مونږ پکې دا یو لار ولیدل یو حال ته ورل هغه حال سو هغه د دوی د قبر زیو
لوی حالو تقریبا یار دونا فباو تقریبا خدای میں دینا خطا کئی خوص 25 فٹ پا پلنو او دیرش فٹا تقریبا یا شل فٹا 25 بائی 30 دا سے تقریبا یا 25 بائی دا سے باو 15 فٹا پا پلنو او دیرش فٹا دا سے او برا خمد دار دا گٹو چت تے ور باندے نو آغی تا منگ ورلو نو آغی که دا یو بادشاہ دا قبر زیو اسی تیویس تیری اس عجیب گر کی دا بادشاہن پر آتی دی خوکتا بادشاہ چی بے پکی خواہ خواہ سے جلوے ہو سرکو ملہ تاسو بادنے بتا مادا خبر انٹرول دا سکائی لکا جدی پا خوب کی لگیا دی اقل نبار خبری دی کن اغاز ایک بادشاہ چی بے خواہ خواہ حیران چیز داری نو بادشاہ دا سے نخواہ خواہ چیز مکہ کی کندہ ولو کنائی او تابوت والے تابوت بے والے جوڑوئی کی بے خواہ خواہ تابوت دا سلے سکانی دے تابوت دا کانی دے دا کانی صندوق دا کانی صندوق سمرہ دے تاو تا پتا جدا گی قدونا دا مون نسلی دولی اشتدیات دے او پلے نمو او بیا چھو صندوق جوڑی خو کولاو جوڑی کنا نو دا کانی والا تراشلے دے اغین صندوق جوڑ کردے کانی تراشلے دننا نو صندوق جوڑ خو کولاو کا صندوق او دا کانی دا پاسے بیا سر خو دے اگا سر سنگ دے اگا سر باندے بیا بود جوڑ کردے دا دوی دا خبل خود بود پی جوڑ دے چی اگا سر را نیخ کے کنا نو تا تا با بود دا سرکاری چی را نیخ ریک خو اخو پی دا پاس پروت تے دا پاس پی بود تے با قیدہ مخ خیتا لسونا خپی سینا دا تلخ کاری نیم وجود دے انسان چی دا پو نوالا پا دی میان سلی اتراشی دا قسی نیم بود دا مکمل دا غی دا پاس پروت تے زما گمان دا دی ما دی مرگرو تاوی ماوی دا سر دا ما گمان دا دی چی دا میو پینزه سوا کسان را یوزه کی چو او بیم نلا دمرا ترون دکھا کانی سو کچھ اتولی شی چو پینزه سوا را یوزه کی کنا یار چی پخوارو با تیزو نا با ارتوار جی خوچت پینک او دا صندوق دا کافر بچو دستا بس چپ سر اوڑے دے پر تنونو صندوق دے کنا پا منونو ندے پر تنونو دا کانی صندوق دے اپا کی پروت دے دے سنگ را دن نکڑے دے دے کم دے جوڑ کڑے دے دے دلتا را دن نکڑی سنگ دے دا دلتا کی خو دی سنگ دے قسم دے کپا کیو اسم نو لیکن آغازے کے من خوالا نا محسوس ہولا من پا کی گرمی نا محسوس نکڑے خونا دے دار پا کی ولارو لوے چھتو نو دا بادشاہ بے دا سچل بے اوکا دے بے پا صندوق کے بند کر چھے مل بشو او دا پاس بے پی دا غصر کے خود او پسر دا غوی دا خودے بوتا دا بدل تکے دا بادشاہ بے سنبال دا دوی قیدہ سوا دا دوی قیدہ ورہ دے بادشاہانو چھے روح نمڑ کی گی دا جمدیوی او دا روح کلا چھے دے روح او غختل نو دے جان جمدی کی گی خدا نہ مانی دا روح نہ مل کی گدا بجم دی کلا چے دل خوش دل کرال کی دے واپس جم دے کے گم نو دے واپس جم دی کی دیش او چے کلا ل کرال چے نہ جم دے کے گم دے بچ کری نہ بجم دی کی او چے کلا ل کرال چے جم دے کے گم نو جم دی بشی نو دی بسوے دی پر صندوق کے بدی پروت وی محفوظ بئی کدا روح بیا وے جے جم دی کی گم دا روح ډیر طاقت ور دے دی بدا سر دل نہ پپل لری کی پدی وجود کی بننه وزی نو چے وجود محفوظ پروتی او چھے دا بے بیا پا دے صندوق کی دا باچا کی خود کنا دا فرعون دا باچا نو دا سر بے اخپل زیوراتم کی خودل سرزر او سپندر او ہیرے او جواہرات ولی وی بیا چھے دے جمدی کی گی نو چھے دا اخپل کالی ورتائی چھے رستم دا جشنی نقشنگار او دا وین زی بے موسر پا دا کوٹا کی بندے کی دا دا غلامان جمدی ابے موسرہ بندے کل دل چی با ڈوڑے پا خولا باورچی ابے موسرہ بند کل دل چی با کوٹا کی جارو والا سمرا دا دا خدمتگار جامو انزلو والا دو بی ڈوڑے پا خولو والا جارو والا دا دا خدمتگار دا ٹول بے وسرہ بند کل صدا پارا وی تاسو دل تاسو دا سر بندو کدا روح پا دا کراغ و جمدی شو نوچے دا تخبل خادمان ولاری خر بچو خر بچو چی دروازہ دے ورپسی بند اکڑا خادم پلار بجم دے پاتے شی آسان خواب زمون پا گیڑو اس طلو آتا میں چی تو سو تختو سرا دینا چی صحب اس پا کنو دا اکسیجن سے کمی پا کنو ابھی دا سے انداز کی دا سیدو نا جوڑ کری دی سڑے حیران شی جی خدا پاکا زمان سوچ دا دے یو ٹکنالوجی دور مخی تیر شوے دے دا سے ٹکنالوجی بنا ودا زمون دا الیکٹرانک ٹکنالوجی چی دا بلکہ ما یو تاریخ کتا بیگا اغیلا بل سلی کے لئے دی اگر میں ذہن بلکل وانے رشتل اگر ویچی پدی احراماتو کے دا بجلے دا جوڑے دو انتظام مو او دا اغین اغوی بخار تا بجلے منتقل کولا روشنائی باقی دا اوی دیکی با چی ماس خطن بشو دا احراماتو دا سر نبا بلفو نبا لیدل چول مصر بچم کاوی دا خویر دا ما ذہن دا شیوانا گش
خو بهر کیف دا یو ټکنالوژي و پاغه زمانہ کې خو مونږ ته سپت نشتا زکه سو زل دا دنیا خدای غر کړی دا چې هغه ټکنالوژي څنګه وا په کم اندازه کانی خې جوړې دي په کم انداز زکه سیمنٹ لنټر پکې نشتا سیخ پکې نه دی لګېدلې لرګي پکې نه دی لګېدلې ټول تیګه دا خټه دا په کومه طریقه دوی دا بلډینګان جوړ کړی دي نو دا به وسره ټول دا سرو سپینو نو کرانو غلامانو وینځي دا به وسره بند کړل ولې بادشاه صاحب بیا جم دی کیږي نو چې بادشاه صاحب جم دی شي نو چې دا خپل کالی او زیورات مرتای او دې عمر قصه نقش و نگار کی او تاسو خپل خدمت وکړي زمارونو دا احرامات دي دا دنیا اوما اعجوبه ده د دنیا او ما اعجوبه ده د احرامات دنیا ورزی او ګوري ورتا او تاریخ هم لیکلی دي دا به پدې کې دا بادشاهان خاخول دا چې کم د موسی علی السلام د زمانه کم فرعون ولید ابن مصعب ابن ریان مشهور دا سدا ته نومونو کې بعض علما اختلاف هم کوي نو دې هم پدې کې پروتو دیم پدې کې پروتو بلکې یو خبر هم یو تاریخ کې وکړه چې د عیسی علی السلام د پیدایښت د 1500 کال مخکې پر یو احرام باندې غلو حمله وکړه نو چې دنه پکې څومره سره سپینو سره بچو ته هغه ټولو تختول اب انګلی منګلی بدوی چول هغه ته غونډو تختول بهر کیف د موسی علی السلام د زمانه د فرعون دا مخکې یو علاقه ده د التخخ کړو او دا خپل سامان او دا سره سپینه سره کړو التغلو په حمله وکړه نو هغه بیا راوستو نو بل ځای خخ کا نو الته په غلو حمله وکړه ځکه دی و سره خپل سره سپینه خودل نو بیا هغه د احرام ته راوړو نو په احرام کې پروتو نو دا تقریبا 1905 په دغه کې 1898 کې بیا پیدا شوه دوا کم یعنی نور لسو نو دوا اتل لسو اتنه وی کې دی پیدا شوه دی اتل لسو ولی قران شریف کې رب العالمین فرمایي یو انسان کډې رم سر اوچت کی او ډېرم ته سروچت کې لا تمشي فی الارض مرحا انک لن تخرق الارض ولن تبلغ الجبال طولا الله وی ځان پسې په منا کوي او سر نه غیر مکو چې پسینه داسې ګرځي پس مکه کبر سر مگر دا لا تمشي فی الارض مرحا انک لن تخرق الارض کته دان پسې دا خپې وې کنه مټې وې والله کدا اسمک اوشلې اسم نشي کولې او کدا سینه دا سه وړې دا قبر نه اسمان ته سر نشي اوچتولې انسان بسی او د انسان قبر بسی یو غاخ باندې کې دل شي ټول شپتانه بچي خزه خوب نشي کولې یو خېټه کې بد بد غشوا به اعتدال شوا او دل پراغي دستونه دي شو ټول کور در نه بیا به آرامي په خېټه دل دل ما ډاکټر تر سره نو کم انسان چې خپل د سماتې زیت نه هي رسولې کړه کم انسان چې زغ یو غاخ در نه دان نشي بچ کولې کنه کم انسان چې د یو ماشي در تک د وجه نه دې ځان نشي بچ کولې هغه انسان بسی او قبر بسی تکبر لوی هغه ذات سره خایږي چې هغه بیماری ناراضي مرګ ولا ناراضي فنا ولا ناراضي محتاج چاته نه دي بیماری کې نه مرض دشتا ډاکټر حکیم ته محتاج نه دي بچو ته خزه ته نشتا او نور ته محتاج دي هغه ذات کوي زلویم نو ویل شي فرعون ته ګورو لوی والی ته ګورو الله پاک قران شریف کې فرمایي د خدای مقابله وکړه چې سوي همان مال خټه باندې اور بلکا فختر علی جوړی کا فجل حل سرحا یو محل علی جوړ کا لعلی اتل الی الہ موسی د موسی خدای سره یو خبره کوم هغه سره مخامخ کې ګما ویني لا اظنه من الكاذبین دا موسی خو درو جن دی ته په ګومان کوم چې دا درو جن دی الله قران شریف کې فرمایي فاستكبر هو جنوده فی الارض تکبر وکړه داو د لخر تکبر کو مناسب نه و بغیر الحق دا کبر سره مناسب نه دوی زستا سو لوی خدای ما ظالم بچی وی وزن ان او دی وی چې مونږ به خدای ته واپس نشو خدای ته به مونږ پیشیو نشي خدای کم دی ما الله سو فاخذنا هو جنوده روم نیول سره د لخکرا فنبذناه فی الیم د دریا په چپه کې مورو غردول فنظر کیف کان عاقبت الظالمین او ګور ظالمان وان انت یو ګور نو چې کوم وخت کې غر کې ده کنه کوم وخت کې نو الله پاک وته اعلان وکړه الیوم ننجیک ببدنک بدن دے بچ کوم تے تکون لے مل خلف کا آیا کہ درست خلق دا پارا دا عبرت یو نشان ہو کر دے نو چې دی پیدا شو نو دوله ډاکټران را وستل چې دا سوک دی نو چې معلومات یې واغشتل کوم ځای کې روت ال تکتبم لیکلی وا کته به رمسیس ثانی وې دویم نمبر فرعون
ظالم جابر نو پتہ لگی دلا پیار د پوجود د پاسه نمکی ته هو نمکی دا نمکیاتو لکه سمندر بحر قلزم وب ملگیجه نی نو اغه د مالگی ته ته لری کا او د نورم اغي محفوظ کا اسخ الله د حفاظت ذمہ داری غشرا اغه نورم محفوظ کا اغه مومی کی وچ دی ولا سو دا جولا غوند پی اچي چې اغه سر نورم محفوظ سي د مصر پاجه بغیر کې پروت کر نور ام ډیر ریستی دی یونه دی څومره ولکه معنا نشه مده خو ير دی یولس یولس دا غټ بادشاہان په هغه جیبګر کې پراته دي هو هغه جوله په مګلې ده پاسا هغه جوله چې هغه سره خرابېږي نه دا پکې راوتی دي او دا په شیشو کې بند دي او یو یو حال کې یولس والا پراته دي او په شیشو کې بند دي او هغه ته مخصوص دغه لګولې دي ایسی هغه هغه کې دنه شیشه ده ښکاری او دنه وتا ټمپریچر لګولې دي پاره دي کلی دي کله وخت را ده دومره ټمپریچر دومره ټمپریچر دي چې خراب نشي هغه میوزیم تم ځل عالم دا خو هغه احرامات او هغه مقبره وچ دنه مونږ ولیدلې میوزیم ته چلاړو اه او سړی حیران شي کم شي دونه بګی پراته دي د دې فرعونیانو د استعمال سيزونه لوخي پیاله چانکونه ځان ځان له چمبري دي یو یو سيز پینو زر لوخي د تامبي لوخي د سټیلو لوخي د اوسپن لوخي د ټیکرو کټوې لوخي دا ځان له چبر کې پراته دي دا هغه سيزونه چې دی به استعمالول او د دې قوم به استعمال دي به بل خصوص استعمالول او د دې قوم به استعمالول ازان له پراته دي ناشنا ناشنا پیاله ناشنا ناشنا منګي ناشنا ناشنا دیګونا غړ غړ دیګونا پکې پراته دي په میوزیم کې په سوت وی لکا دا عجیب گھر کې بل چیمبر کې لاړو کتو ما بل چیمبر کې د دوی د کالی پراته سرا اوس پی او هو والے بنگړی تاجونا غټ غټ هارونا خدای چې دا به اتیتا چول کڅ ته به چول غټ غټ هارونا غټ غټ هارونا یعنی زما د ځوې نس احمد دوله تصویرونه اصل کې دا زو باسن دې سیدون تصویر غیر جاندار شه دی کنه هغه پابندی لګو تصویر بنو بس نه موبایل واغې ته تصویرونه دی واپس ډیلیټ کړ خاطر میکل وې دا پابندی دا مکمل د سرو د سپینو تابې غټ دکان دی دکان څه تا وای یو غټ سٹور دی په دې دیوالونو د پاسا پر المارو کې شو شو کې بند او مخامخ شو کې سونه پای کې بن ټول خلک ګرد په سوره خلک پکې چکر لګی او هغه ته باقاعده لیکلې دي چې دا د بنگړی وو موسی علی السلام ته نه وي وی ته غریب سره لولا القی علیه اسره من ذهب وی زما د سرو زرو بنگړی دي تا بنگړی شته وای ادم پښتانه وی خوار مولا ته ګوره ما سره مقابله ته ګوره خوار مولا ته ګوره ما سره مقابله ته ګوره پښتانه وای نو تاسو دي ما سره د دې بنگړی د لاس کې مې چولې دي راشه کنه ما سره ته مقابله کول شي ا بنگړی پراته دي ها ها بنگړی دي پراته دي نن خلک تماشې کې خر بجیا قبر کې پروته صبر سره خدای کوي لاړې زه خو چې ورتلم ما دې ته ګوره سیل پنیت بنه ورز ګنا ده فانظر کیف کان عاقبت الظالمین پدې سوچ په وردم چې الله وي وګورا فنزور دواړه معنی کوما ظاهري معنی وګورا او دا معنی پولیسه مجازي چې سوچ وکا فکر وکا او ظاهري معنی هم دا وګورا چې ظالمانو ان نتیجه څه شو انجام مې ګورو ظالمانو انجام ګورو چې ظالمان څه شو کوم طرف ته لاړ او مې په غور نه ورځو په غور لا ورځو اوله رسول الله مبارک چې کلا بدر کې ابو جهل او داغه مرګري مردار شو او اکثریت په توي کې غرض القلیب بدر کې بدر غټ کوي کې نو نبی عليه السلام مبارک په درې مره صحابته متا ساروي باندې دغه کته واچوي صحابه وته کته واچول روان شو صحابه ورپسې روان شو چرته ابو عمر رضی الله عنه سره دي نو کویلا ورل القلی اغه کویلا چې کوم کې ابو جهل او پراتو نو پیغمبر مبارک په غور ولا ورته هل وجدتم ما وعدكم ربكم حقا خدای دا سره وعده کړی و اومنتا ما سره خو چې الله کوم وعده کړو ما خو مونتا ما دا خو الله وی فتح در کوم راکړل تاسو مونتا غوا ده ارمان ک تاسو مسلمانان وې اوس به خوشاله وې ک بنه وې خوشاله حضرت عمر وته وې ما تو کلمه وې ته هغه وجودونو سره خبرې کلار و چې دا غي روح نشتا نبی رسول سلام ته عمر ته دومره ناورې لکه غوږی سمرا وری ته دومره ناوړه لکه هغه چې څنګه اوري پیغور وته نبی رسول سلام ورکاو مرګ نه پس پیغور ولا ورکاو ما راځه پیغور ورته ورکاو ودرې دم نو ما ورته هغه پټه خلک اوري غي مخ اختاره خو نشي ویلې خبيث بچیا مې پاس اوسته یا صاحب الدرات د ټیزونو خاوندا ازمارا اوس پاسه کنه تا خو د موسی خدای سره خبرې کو لا الی اتل الى اله موسی و انی الاظنه من الكاذبین موسی دروغ جن دی ایا ذن بالله خدای سره اوس را پاسه کنه
سپیمه پوزه چنجو منجو والے دا غیولا دا غنا جوڑا کلی دا مومیاتو دا وجود او باقی وجود نیم لان دیتے کپڑا تاو کلی دا اغس شیزونے پی لگولی دی چی خراب نور نشی او مخ اخکاری باقی دا او داغی قانون بدو چی مل بشو لاسون بیدا سے والے خودل لاسون بیرا غن کل والا یو بل دپاس بے خودل داغوی دا قانون اقا سے واللاسون دا غسی خودی دی او خاص پیر شکل دا خبیست بچی مای تیزن بچی پاس اوستن اس با اس بدتا پتہ لگی دلی چی اللہ برا صلح سکڑی سمرا عذاب کی بتا مبتلے خدا قبر عذاب بانے دا دنیا خلق نپوئیے گی نو دا یول اس کسان علت پشیشہ کے بندی نشان عبرت تے فانظر کے فکانا عاقبت الظالمین دا خدا مقابلہ کے جسو کو دلی اللہ دلیلہ کر نمرود تاو گر یو ماشی باندے خدا تبا یو ماشی باندے دا مارونو کبر بنا کر کبر بنا کر لوی بنا کر پا کبر و پلوی اللہ خپکے گی دا خدا جامع دا الکبریا و ردائی اللہ وی زمان سادر دے زمان سادر کی ماسر سبزار نادن نکی زلیل بکم کبر خوشی شید زمان سا کبرو کم تبا سا کبرو کی مرگ ندان بچکولی شی بیماری ندان بچکولی شی دل ندان بچکولی شی بچی بچکولی شی خدا بچکولی شی تبا سا کبرو کی زمان سا کبرو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم یو دل پا مدینہ منورہ کی تیرے دا صحابہ اور سر یو دیران یہ تا پخوانے دیرانو اڈو کیم پی پراتے دیو زلی جامیم پی پراتی دیو عرص پراتے دی بعد وقت دمون پا دی وطن کیم پخوا بیو شامیلاتی گوند دیرانو پل کو پیار سا گردو یو خاص بنو صحابہ پوزی پٹکڑی رسول اللہ مبارکو فرمیدہ سے شیر وی سیب دا دیران دی نمڑا سے دیر اخیارو دیر پویا خدای ورکڑی دیر پویا اللہ سر نسبت تی دا پیغمبر ایکن نسوی وینا دا اغا شیری شکم دا پار مسلمان مسلمان وجنی جامعی لمسلمان مسلمان وجنی پیسی لوجنی پیسا من جامع چکن پیسی لوجنی جامعی لوجنی روڑای لوجنی خوراک لوجنی ادا یہ دلتا پرا تیر پوزا تی پٹاوی دا خواہ اغا شیری جی تاسو پیو بل وجنی مسلمان دا مسلمان عزت پ اگا شایان دینا خودا دی پٹاوی نو چی کم انسان پا خیٹا کی اگا بلا پرتا دا چی روزینو دیتی خپلا پوزا پٹای چی دا خیٹی نا روزینو دی خپلا پوزا پٹای او زان دا خلقوں دیلی کئی سوکرا نا خبر نشی او دیر لری زم چی کم آواز و سر روزی چی اگا سوک و نری نور لری زم چی کم بوی تیرازی چی اگا سوک خبر نکی نو ملد دا انسان تا گورا کبر تا گورا پا کبر اللہ دیر خبر کی عجیزی باندی اللہ دی خوش آلی منگ دی اللہ دا کبر نو ساتی اللہ دی پا منگ کی عجیزی پیدا کی نو دا فرعونیان پراتی دی یو بل حال تلالو یو نو اوہو اگر کہ اغا صندقون پراتو چی کم کی بیدا بادشاہان ای خودلو دفن کول بے نو یو یو صندق پتنو نو نو چی خدای دے رو دے جول کڑی سنگ دی دا کانی نا تراشلی سنگ دی دن نا سنگی جوڑ کردی دی سر لے پاکی زان لے جوڑ کردی دی دخیٹی جدا زی دی دخو جدا زی دی ڈڈ او سر او دا ہر صندوق سر و سر پروت تے او اگا سر باندی دا دوی دا خودے بوت تے تصویر نا بوت باقی دا مخ و گون آر سشتا دی غورا بای صندقونا دا لرگیم پکشتا بای صندقونا دا اسپنیم شتا بای صندقونا دا پیتل و دا تامبیم پکشتا سروزر و پشانتخکاری او بای صندقونا دا سروزر و مشتا میں خبیص بچو پاکستان لرا کے چیز مونگ سے سپی سامشی چیزا ڈکری کو چیز مونگ دا قصہ سامشی خدای پی سامکی نو اسی پا جیبگر کی پراتر دلرگی دتامبی یاو ندی کانا شل ندی دیرش ندی بلا شیری دا ٹول صندقونا دا داگی شاہی مقبرو احراماتو نیرستی دی دا داگی دریافت کلوش نو پدی عجیبگر کی پراتی دی گرز زیبانو خلاسی گی ننو لاندی چتکی نو برا چتکی دا صندقونا پراتی دی دا دا اسپنیو دا کانو دا سرو دا سپینو دا لرگو دا پیتلو او دا تانبی او پا ہر یو دا پاسا دا داگا خدیس فرعون دیتا بے خدای وی داگا بوت پروتتے داگا دا پلار بوت پی پروتتے او داگی اغردان چے پرتی دی پکے دا ناشنا شاشنا سیزن ہے داگی زمانی تور پکے پمیوزم کے پرتی دی میچن پکے پرتی دی غشی پکے پرتی دی زغر پکے پرتی دی نیزے پکے داگی پرتی دی داگی زمانی زینون پکے پرتی دی زانگوگان پکے پرتی دی تر دے حد پورے چی دی با پکم شیشے کوٹا کے ناس تو تا دی ڈولے باوے چی دی با پکے خر بچی کر زول
د شیشې د شیشې چې خدای شیشه قاروره او مکه د سليمان هم زمانه کې وکړه هله کوم ټکنالوژي اوس خو ته په ماشين جوړه اب پلاسو شیشه جوړول اوس کارخانه له بجلی دا نو ته په شیشه جوړه